دا له ایران او پاکستان راستنې شبي کورنۍ دي چې د افغانستان د کډوالو او رسنیدونکو چارو وزارت په خبره شمیر یو لکو سلور نوي سره تنو ترسيږي. د کابل د بګرامي ولسوالۍ په دغه ځای کې راستنې شبي کډوال وای لا غنو ستونزو سره مخ دي. امر د ازونجا بار شدی ما من دي بتما خدا بتما پاچا پاچا افغانستان برو نغديام کومم وکنو سرپنا يم ما مردو کو سرپنا ای نه داشتیم این جامان دیم نیه سرپنا ایشون نیه نقدیاشون نیه وچون نیه پوشتان نیه ارسان در پا در خواه را پسر این جاب تیدگی استیم منگا چراو لو خپل وطن تا درس پوری هیچ چشم دیل دیلی نم نقدی پیسی دیل دیلی نم کمبل خوراکی مواد دیل دیلی هیچ چشم دکومت نمونگ دیل دیلی پا داغ کمپونو که لبهرنوی هوادون راستان شبی کردوال وی لا هواده بهر خکارو نلرل د افغانستان د کډوالو او رسنیدونکو چارو وزیر د کډوالو د نړیوال ورس پان مانسونډه کې ویل پاکستان او ایران څخه یو لک سلور نوي زرتن افغانان هواد ترسن شبی دي 130000 از ایران و 72000 از پاکستان میباشند. در سال جاری میلادی 803 نفر عودت کننده داوطلب و 379 نفر دیپورتی از کشورهای اروپایی داشتیم. د نوموړي په وینا دغه لړۍ دوام لري. دغه کډوال وایي حکومت دې له دوی سره کړې ژمنې عملي کړي او دوی ته دې د کار د کور لپاره د ځمکو روغتیا او ښوونځیو اسانتیا برابرې کړي. ابراهیم صفی، ازادي راډیو، کابل.